کله د یو سړي لور پیدا شي نو هغه سړی هم غوسئ او په خپله ښځه باندې قار وباسي او خواښې هم غوسئ او ټولې زنانه غوسئ او وایي چې دې لور وشوه او دا منحوسه ده. شریعت د دې په باره کې څه وایي؟ دا د جاهلیت د کفارو طریقه ده، د جاهلیت د کفارو او د مشرکانو طریقه ده په لور باندې خفګان کول او دې نه د خپلې زنانه منع کوي. ګینې دا به ټول تشبه د هغې ښځو سره ده کوم چې کفار او مشرکانې ښځې وي او مشرکان سړي چې هغوی به داسې کول چې لور به پیدا شوه نو ظل وجهه مسودا وهو کظیم، هغه به د خلکو نه پټ شو به تښتېدو او مخ به تک تور چاته به مخ نه ښودو چې دا شرم دی. دین اسلام راغی او هغه عزت ورکړو زنانه له. په الله مې دې قسمي زه خپل د زړه خبره وکړم نو زما د زوی نه زیات لور خوښوي. پوهېږې په دې باندې زموږ ولې زوی خوښي؟ تاسو ته پته شته زوی پیسې ګټي خو دا راته پته نه وي چې زوی څومره دلبرګي. پوهېږې چېرته سړی د لور کره لاړ شي نو هغه ورته بالغ هم کېږي، د پلار عزت هم کوي او خیال هم ساتي. او دغه زوی دی چې دغه لږ غټ شي او واده ولې وکړي او بچي وشي ته ورته بچي هغه ورته هغه به درته وایي ما ته بچي مه وایه زه په خپله پلار یم. پوهېږې په دې باندې نو زامن خو اکثر نافرماني لوڼه تابعداري. دا د الله جل شانو ډېر رحم په انسان باندې چې الله جل شانو له اصلي اولاد ورکوي او بیا دا لوی رحم دی چې لور یې دله درکړې ده. دا خوش قسمته سړی ښه پوهېږې نو کومې ښځې چې داسې کوي که نه دا د مشرکانو کار کوي، دا د مسلمانانو کار نه دی. دارالحرب چې کوم د کافرو ملک دی په هغې کې د کافر سره دوکه کول او د هغې نه پیسې وال یا په هغې شراب چرس پوډر وغیره خرڅول دا جایز دي که ناجایز دي؟ دا مسله مخکې شوې وه. ګوره که ته دا خبره کوې چې یاره د کافرو نه سود اخیستل یا کافر سره داسې حرام کاروبار کول نه ستا دپاره دا څیز حرام دی مکمل ولې بلس به ته دا ووایې چې یاره د کافر زنانه سره زنا ولې ناجایزه ده. پوهېږې په دې خبرو باندې د کافر سره دوکه کول هغه دارالحرب که دا مطلب وي چې د میدان جنګ وي. د میدان جنګ کې خو جنګ خو وایي دوکې ته نو هغه خو درسته رسه نقصان پکې نشته. جنګ خو دوکې ته وایي. په جنګ کې یا نور انسان هغه جاسوس دی د مسلمانانو هغه دوکه کولی شي د مسلمان د ترقۍ لپاره د هغې د راغورځولو لپاره. خو داسې یاره چې هغې سره ته کاروبار کې او د هغې باندې یو حرام څیز خرڅوې او بیا د هغې سره دوکه کې یا د هغې نه سود لرې دا څیز ناروا دی ستا دپاره. ته خو مسلمان یې که هغه کافر ته خو مسلمان یې که نه. بعضې کتابونو دا خبره لیکلې ده چې د کافرو نه سود اخیستی شو خو خبره زموږ د مذهب نه ده. پوهېږې په دې خبرو؟ بل څه شته کې ووایه زه ایکسیډنټ کې مړ دی. حدیث شریف کې راځي چې داسې حوادث وغیره دې کې ثواب د شهادت ملاویږي، ثواب د شهادت ملاویږي، درجه د شهادت نه ملاویږي. درجه د شهادت صرف د هغه انسان ده کوم چې د کافرو خلاف جنګیږي د اعلاء کلمت الله لپاره د الله جل شانه د دین د سربلندۍ لپاره چې د کافر خلاف جنګیږي. صرف شهید اصل هغه دی. دا نور چې کوم احادیث مبارکو کې راځي لکه د خېټې په درد څوک وفات شي یا په اوبو کې څوک ډوب شي یا داسې حوادث نور دې ته چې شهید ویلی شوی دی دا صرف د ثواب دپاره ویلی چې په ثواب کې د شهادت دی دله به د شهادت ثواب الله ورکوي. د شهادت پروټوکول او مرتبه او مقام نه میلاویږي. ښه ده سره به د دقې میاشتې حساب کتاب کومه کې چې دی بالغ شوی دی پوهېږي چې په کومو مسایلو دی نه دی پوه نو الله جل شانه د ده نه هغه حساب کتاب هغه نه علي. پوهېږي؟ صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله وصحبه